یو ملګری سوال را لګلې دی چې زما زړه ډېر سخت او نرمي ګنا دې دپاره څه علاج راته وښیه. زما خوږ وروره خو د الله تعالی دعا کوه چې زمونږ ټول زړونه سخت دي، مونږ خپله بیماران دي، خو الله تعالی چې زما ستا کوم دا جسم پیدا کړی دی دا په دو شیانو باندې مشتمل. یو د دا ظاهري ډانچه د غوښو ډوکو وینو وغیره نه جوړه شوې ده، او دویم دی کې اصل شی چې هغه روح دی چې د هغې په وجه باندې دا تازه وي او روح چې برابر وي نو زړه یې نرم. نو څرنګه ظاهري ډانچه ده د دې غذا خوراک دی چې بیمار شي ډاکټر دی، نو دقه شان د روح غذا هغه د الله تعالی عبادت، او د الله تعالی د عبادت دپاره اهم شی صحبت صالحین، نیکانو خلقو سره ناسته. الشیخ سعدی فرمایي صحبت صالح ترا صالح کند و صحبت طالح ترا طالح کند. نیکانو سره چې کینی نیک بشي او که بدانو سره کینی بد بشي. بابا عبدالرحمن هم فرمایي وی په صحبت د صالحانو نیکانو علماو با سره زر شي اگر که ته خزله د ډیران ولې کوي. نو موږ ته پکار دی چې علماو سره کینو، د علماو ناسته دا نه چې سره کپې شپې ولګو، درس قرآن کې ورسره کینو د هغې اهتمام وکړو، درس حدیث کې ورسره کینو، هغوی نه استفاده وکړو، خپل مونځ ورته تیر کړو، نور ذکر اذکار د هغې نه والو. امام ابن قیم صاحب په الفوائد کې لیکلي دي چې زړه په څلورو اشیاو سره سختیږي چې دا کله د حد نه زیات شي. اول ډیر خوراک کول، دویم ډیرې خبرې کول، دریم ډیر خوب کول، او څلورم ډیرو خلکو سره ډیر ګرځېدل او ډیر ملاقات کول او هر وخت کې ګپې شپې. هغه یو بل مقام کې لیکي چې زړه خرابونکي اشیا هغه پنځه دي. اول ډیر خلکو سره ملاوېدل، هر قسم خلکو سره ګپې شپې لګول او سهار او ماښام مجلسونه قایمول. دویم ډیر امیدونه او ډیرې ارزوګانې، د دنیا محبت، دا به وکم او دا به وکمه، د سلو زرو کالو منصوبې جوړول او کل کې خبر نه وي. علامه اقبال صاحب فرمایي سبا خبر نه وي، امیدونه امیدونه امیدونه. حدیث کې هم راځي نبی علیه السلام یو ځل کرښې راخ کړي ډېرې اوږدې اوږدې یوه لنډه وه. نبي علیه السلام صحابو ته عرض وکړه تاسو په دې باندې پوه شوئ؟ صحابو عرض وکړه چې ای د الله نبي مونږ په دې باندې پوهه کړه. نبي علیه السلام وفرمایل دا کومه چې نږدې کرښه ما راخ کړه دا اجل دی د انسان، او دا اوږدې اوږدې د ارزوګانې دي، د امیدونه دي، دا به کوم کور به جوړوم، حجره به جوړوم، بنګله به جوړوم، پلازه به جوړوم، او دا روزګار به کوم، او دا کارخانه به قایموم، او دا سبا لاړ شي او هر څه دې نه بلته پاتې شي. نو ډېر امیدونه، اوږده امیدونه دا زړه خرابوي. بلکې الله سره زړه وتړه او دا وایي چې الله ته روان یم د هغې دپاره تیار یم، او د الله نه علاوه نورو سره تعلق قایموله. مونږ کې پریشانی دا ده صحابو باندې به چې کله مصیبت راته پریشانی به راته فوراً به جومات ته و الله سره به ودرېده، الله ته به ودرېده، الله ته به جړېده، الله نه به یې غوښته کوله. لیکن مونږه په زړه کې دا خبره اچولې وي ځکه تکلیف راغی وزیر صاحب مې ملګری دی، وکیل صاحب مې ملګری دی، فلانې تجار مې ملګری دی، او زما کلیوال دی هغه ډېر تکړه سړی دی. رب باندې یقین وکړه. پښتنو به یو خبره کوله وی د کم بلا او مصیبت په منځ کې چې شپه وي د هغې نه یره مه کوه. د هغې قطعا مقصد دا نه و چې به شپه ده او زه به ارام وکړم او سهار به راکاږو بېغمه. د هغې مقصد دا و چې د شپې اخري حصه کې زما نبي علیه السلام فرمایلی دي چې زمونږ ربه د دنیا اسمان ته راکوزېږي او هغه یو اعلان کوي څوک شته مصیبت کې اخته چې زه د هغه مصیبت ختم کړم. پریشانه شته، قرضداره شته، ګناهګار شته، زړه سخت دی او دا غواړي چې زړه مې نرم شي، زمانه دې وغواړي زه به یې ورکړم. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دا قول زه بار بار پیش کوم. هغه وایي زه دې نه یېرېږم چې ستاسو دعاګانې به قبولې نه شي، ستاسو توبې به قبولې نه شي، لیکن د دې نه ضرور یېرېږم چې تاسو به دعا غوښتل پرېږدئ، توبه ویستل به پرېږدئ. حقیقت کې قانون شوي دي. مونږ دعاګانې په اخلاص سره نه غواړو. جومات ته راشو چې مونځ وکړو، اذکار نه کوو، دعاګانې نه کوو، بس فوراً بیا منډه ده دکان ته او کارخانې ته او دفتر ته او بس دا و. ځکه خو مونږ لالهنده یو، ځکه خو مونږ پریشانه یو. رب سره تعلق قائم کا، روحاني غذا پکار ده، ذکر اذکار پکار ده، استغفار او درود پکار دي، ښایسته زندگی به تیری. والله جب به دې خالي، کور به دې کرئ، بل چا سره به نوکر او منشي، خو دومره به مطمئن او دومره به خوشحالی والله چې دنیا به تا د حیران. بل ځان وی ډیر مړول، ډیر خوراکونه کول، سارم خوراک او ماښام هم خوراک او مختلف هوټلونو ته تلل او مختلف خوراکونه او غذاګانې کول، دې سره روح مړ کېږي، دې سره ستا زړه بیمارېږي. کم خوراک کول، په نیمه خېټه باندې خوراک کول، دا ستا د صحت دپاره هم ښه دی او د عبادت دپاره هم ښه دی، او الله سره به تعلق قایمېږي.
او ډیر خوب کول د شپې هم خوب وکړي به چې مونځ وکړي بیا وده شي 11 بجې بیا وده شي ماسپښین غرمه کې بیا وده شي دا ډیر خوب کول هم د سړي زړه فاسدوي زړه خرابوي روحانیت د زړه نه وباسي علماء د دې نور مختلف اسباب لیکلي دي د بعضې آیاتونو نه او احادیثو نه معلومیږي مسکینانو ته خوراک ورکول دې سره زړه نرمي په یتیم باندې رحم کول دې سره زړه نرمیږي یو حدیث کې مرضی امام احمد امام طبرانی او صاحب د مشکات دا حدیث راخسته دي یو صحابي راغی نبی مهربان صلی الله علیه وسلم ته فرمایله چې زړه مې سخت دي څه سره به نرم شي ما ته څه علاج وکړه نبی اسلام ته فرمایله چې د یتیم په سر باندې لاس راکاږه او مسکینانو ته خوراک ورکوه دې سره به ستا زړه نرم شي یو بل حدیث دی د ابو درداء رضی الله تعالی عنه هغه کوم د قشان راضي او صحابي عرض وکړ اې د الله نبی زړه مې سخت دی څه علاج راته وخی چې نرم شي نبی مهربان صلی الله علیه وسلم ورته فرمایي په یتیم باندې رحم کوه داغه په سر باندې لاس راکاږه او د خپل طعام نه یتیم ته او مسکین ته خوراک ورکوه زړه به دې نرم شي ټول نه لوی سبب د زړه د نرموالي هغه د الله تعالی ذکر دی الا بذکر الله تطمئن القلوب او اذكر الله ذکرا کثیرا او بل مقام کې الله تعالی فرمایي فذكروني اذكركم ما یاد کا زوت یاد کا د دې معناګانې دي ما یاد کا په وخت د دعا کې زبر یاد کم په وخت د قبولیت کې ډېرې دعاګانې دي چې کله الله یادې چې ستا کم ضرورتي زړه نرمي غواړي الله به ته ستا زړه نرم بل ټول اهمه خبره دا ده مزاح او ګپ شپ ټوکې ټقالې دا پرېښودل نبی مهربان صلی الله علیه وسلم ډېر نرم مزاج و خوش طبیعت و هر وخت کې به په خوله باندې مسکا وه لیکن نبی علیه السلام ډېر مزاحونه نه دي کړي سره د دې نه چې نبی پاک علیه السلام به کوي مزاح کاوه خوش طبیعتي به یې کوله هغه به د شریعت په چوکاټ کې دننه نه وه لیکن بیا هم چې تاسو د احادیثو کتابونو وګورئ شل مقامات داسې دي نبی پاک علیه السلام په هغې کې صحابو سره مزاح کړی دی خوش طبیعتي کړې ده هم د شریعت دننه په دومره عمر کې نبی اسلام فقط شل کارته سره دینا چې صحابو سره به نبی پاک علیه السلام ډېر نرم سلوک کاوه خو سلوک به کاوه کوشش به دا کاوه چې صحابه خوشحاله شي ځکه مکې کې سختي وه تکلیف و د دشمنانو د یهودو نسوارو د وجې نه تنګ په مکې کې د مکې مشرکانو نه پریشاني وه مدینې ته راغله هلته یهود او نسواره او دغه شان د مکې مشرکانو نبی اسلام غوښتل چې صحابه زما خوشحاله شي مکې نه چې کوم مهاجر تلي وو هغه هر څه دلته پرېښي وو نبی اسلام به د هغوی د خوشحالولو کوشش کاوه دا دینداره دي دا نیکان دي الله او د الله د رسول لپاره هر څه قربان کړي دي لیکن بیا هم نبی مهربان صلی الله علیه وسلم زیاته خوشطبیعتي نه ده کړې زیات مزاح نه دی کړی بلکې ډېر وخت به د الله تعالی ذکر کوي بل حدیث کې راځي ام درداء رضی الله تعالی عنها فرمایي چې د زړه نرموالي دپاره د ټول نه اهم سبب دا دی وایي جنازو ته ډېر حاضرېږه د بیمار پوښتنه کوه مقبرې او ادیرو ته ځه د خپلو خپلوانو قبرونو ته ورځه دې سره د زړه سختوالی ختمیږي الله تعالی دې وکړي چې زموږ او ستاسو ټولو زړونه نرم شي په عبادت باندې نرم شي او زموږ زړونه په دین باندې